بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کوم استادو قربا وکاسیا استادو پدرانه خدمت کې حاضر يم د پروګرام کراسټاک سره نن زموږ په خصوصي خبرونه کې شرام خان ترکه صوبایي وزیر تعلیم خیبر پختونخوا هغه تمګو بلنه ورکړی را او په دې پروګرام کې موږ استادو ته سہولت لپاره ټلیفون کال هم مخلو د ټلیفون نمبر به هغه استادو په سکرین باندې چې کوم راځي تاسو هغه کولی شي هغه نمبر باندې تاسو موږ ترابې تو کې نمبر دې 0915704435 پدې پروګرام کې تاسو کولای شئ چې موږ ته خپل منسٹر صاحب ته خپل مسله تاسو بیان کړئ یا تاسو سره تجویز وي یا ایون کې تنقیدی نو هغه تاسو په خپله طریقې سره هغه تاسو کولای شئ چې هغه تاسو د حکومت په نمائندګۍ باندې شرام خان ترکی سره شریک کړئ السلام علیکم وعلیکم السلام ډیره مننه شرام خان تاسو سره لاسٹ ٹائم چکم زموں کا پروگرام کی کمیں خبریں اگر کوشچن پاتشو بھائی یو اہم سوال چکم دے نگر پاتشو اگر ہم شروع کو لاول اگر مردان سوا بیا روڈو او چې پروگرام څنګه ختم شو نو ماته یو شمیر خلکو دا ویل چې تاسو دغه سوال پاتې شو نو زم د بیا سره زموږ پروگرام ختم شي نو دغه کوېشن زما تاسو نه مخکنی لري چې د مردان صوابي روډ باندې څومره کار شوی دی دا به کله مکمل شي جی مردان صوابي روډ تقریبا سر لس اور بروپو منصوبه را صوبه کې دی وخت ټول کې غټ منصوبه هم دغه را او چونکه ډیر زیات کار دی پکې دواړو غاړو ته پکې ټرینز جوړیږي کلوټي جوړیږي بریجز پکې جوړیږي نو لږ تکلیف په ضروری زموږ کوشش دا دی چې زر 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 موږ کمپلیټ کو او پاره کې شوړې په لیول باندې هلته چې کوم دی نو فلای اوور ټایپ دی کالو خان کې دی او داسې نور په هر یو خوړ باندې چې کوم دی نو غټ غټ بریجز دی نو هغه پکې مین کار دی نور په روډ باندې خو کافی کار تیز روان دی او مقصد دا دی چې وکاس کوالٹی چکم نے رکارا ٹیک پکار دا زبر سر ریگولر میٹنگس کوم الحمد للہ اور ڈیر امپروومنٹ تھے پاکار کے اول پکی رونی دا فارسٹ سر ادا اور ڈیر غٹ پرابلم ہو بیا پکی بجلس ون ڈیر زیادہ بھی اور مفکول دا تاس تو پتر سرکار پکاتا کہ ون باغا آکشن شوا بیا کینسل شوا بیا آکشن شوا ترو سا پورے آکشنس کے دل را کے دل اس آگے آکشن زو شو آگے مانے مونگ ڈیر فاسٹ ٹریک مانے مونگا پائی مانے ڈپارٹمنٹ تے ریکویسٹ ہو کے چاہتا سو سائٹ تے کیچ بل نے چاہا لے لی شو بیا کمپلیشن ڈیٹ دے سر کمپلیشن ڈیٹ کو موسٹ پرابلی ایگزیکٹ ڈیٹ کو مات دی وقت یاد نہ رہے اور دی کوشش پدائی چ نیکسٹ ایئر پورے من کمپلیٹ کو بلکہ مڈ نیکسٹ ایئر کی من کوشش تے چ پدے کے میجر کار چ کم دینو چاہا کمپلیٹ شی ٹھیک دغه معنی روان یو ان شاء الله سید حاجی مونږ ته په ټوئیټر باندې زمونږ ملګری حاجی بهادر مومند هغه میسج کړی مونږ غران کوتون کو سوال نور هم دی چونکی بیا زمونږ نه اکثر تاسو سوال نه پاتې شنه مونږ کوشش کوو چې مونږ هم تاسو سوال نه میسر سره نه وبختو نن د اج کم تپوس یا کم پروسس به اند کې وا سٹارټ تر غلې او اصل کې لاست ټایم داسې چې مونږ ډیر ملګری غي فون کې نغي کله فون اټند نشي نغي په ټوئیټر باندې میسج نه وکړي هغه زمونږ سره پاتې شي وي نو زه سم ټوئیټر والا کار لګا سان هم او دا آسان زم چې زرت تاسو نه کوی سن نو بیا مونږ کولو مخلو یو سوسک په سن ما سره دی غي مونږ خبرې کو د جی حاجی بہادر مومند اگی دا وئی چی وکاس شاہ بھائی یہ میرا میسج ضرور منسٹر صاحب تک پہنچانا ہے میرا حلقہ ان اے 42 یعنی ان اے 42 ساجد مومند کا حلقہ ہے لیکن ہم ضلع چارسدہ سے بارڈر پر رہتے ہیں ہمارا علاقہ دامان شہید بانڈا ہے اور یہاں سکول بالکل دور دور تک ایک یا دو پرائمری سکول ہے تو یہاں پہ ہمارے بچوں کے مستقبل کا کسی کے ساتھ کوئی فکر نہیں ہے دادی غلے دا حاجی بہادر مومن دلی دا استاد سوال کوئی کوسچن نہیں ڈیر سپیسیفک تے نو اگے ڈیٹیلز خودی وقت کی اوبویسلی ورکول مناسب دا آسان بنی نہیں سکے ان ڈپارٹمنٹ 2 ساجر مومن ہلکر دی وچ دا منگر 400 پر بارڈر جو نو دغه وجنه سکول نظم نه لري قومي اسمبلی را ساجد مومن دا خو صوبائی اسمبلی خو به صوبائی ممبران یا به چې کم پاس کړی دا راغی ال کی دی چې صوبائی حکومت سره دا کار صوبائی قومي وفاقي حکومت سره دا کار نه دی جی سکولونه موږ الریډي په ان ایم ڈیز کې چې کوم دی نو موږ جوړو لګیای موږ یو سروې کړی دا سروې نو موږ ته دا اندازه شوې ده چې په کم کم ځای کې سکولونه شته په کم کم ځای کې سکولونه نشته کم په کومه طریقه باندې با نو ډیولپمنٹ کیږي نو په فالټا کې ډیر سکولونه دا سه جوړ شوې دي چې هر محله کې یو سکول جوړ شوی دی او سزونه داسې دي چې کې بالکل سکولونه نشته نشته دا خبره به بجای موږ ځان سره ما سټاف ناس یې نوټم کو موږ را چیک کو موږ به دله پرایورټي ورکو ان شاء الله یو بل ملګری دی د پښتون زلمی په نوم باندې هغه دا وی چې په تیر حکومت کې زموږ چې کوم پرنټینګ چې کله لطیف خان ایجوکیشن منسٹر نو زموږ د پرنټینګ دا کار ټول پنجاب ته تللی زموږ بوکس الته پرنټ کیږي نو دی چې دا به
کله به دغه پرنټینګ تاسو به کوشش کوئ چې دغه پرنټینګ واپس راشي خیبر پختونخوا ته په دې ولې سره ګوره جی دا سیسه خبره نشته او اوپن راتب خان دی په ټایم کې شه او اوس موږ کار دی اوپن دی جی کور پختونخوا پرنټینګ والے ګټلی شي اوپن بیډینګ دی دی بیګټی کور بلز بیډینګ والے موږ خو زموږ مقصد دا دی چې پرنټینګ اوپن ای چې کوالټی د کتاب او د پیپر خی خدا نه بوله د بوله په ذریعہ باندې چې چاله څنګه بولی ورکړل اې څه کوي او ارزان می ټیک او کوالټی یې خی نو مونږ داسې نشو کولای چې دلته دی ګرانی او دلته دی مونږ والو مونږ خو حکومت له پیسې بچ کو چې کی پی والے مونږ له ارزان راکیب کی پی دی اخلي اخره پاکستان پرنټینګ پرس تاسو وایي سره په دې کې څه ایشو نشته چې ګنیلا لکه کچره خیبر پختونخوا پرنټینګ پرس تاسو له خریډ در کیو خو کوالټی تاسو راوستي شته او جی او بیډینګ دی اوپن بیډینګ دی او نون دغه دی هغه کې خو ګډبړ نشي کېده فکس چارجز دی اگر تاسو نشي کېده چې او کار دلته خکې کې مونږه بل ځای ورکو چې څوک مونږ له خو ارزان راکی مونږ به غیلو ټیک دی خجی آصف نهار مونږ فیر بیډینګ دی ته صحیح ده آصف نهار مونږ ته میسج کړی دی داوی چې مې منسٹر شهرام خان صاحب سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں خصوصی طور پر مردان بورڈ میں سٹوڈنٹ مارکس مسئلہ پر پوری طرح ایکشن لیا جائے ګورو جی یو خبره ده دا کلیر کول غواړم دا نن سبا یو خدا دی چې دا کم مارکس سره غستې شوې دي جی ډېر لوګو خلکو سیوا مارکس سره غستې ډېر خلکو بلو یا ډېر کمزورې مارکس سره چونکه کووډ او ګران و چا چې یا 1100 غستې دي یا 1000 نه بر غستې دي دی په تیر موږ د تیر پنځو شپږو لسو کالو ریزلټ وکړو ټیک ده دا اگزیکټلی هماغه شان ریزلټ دی چې کوم په تیر او ادوار کې بکیدو ټیک ده ټیک ده او جی خو پرابلم صرف پرابلم خو نه نه خو لګا دی په لایو فیسیلیټی واچو کې کووډ او نو دی ته دا ټاپ ول ماشوم کاری خو لاندې ماشومان ورته نخ کاری او جی موږ 15 نمبر ایکسترا ور کړی دا 15 نمبر موږ په دې بنیاد ور کړی و چې دا سند ور کولې موږ نو ور کول ټیک ده جی پنجاب کے پی او فدرل ګورنمنت دی نور او بلوچستان دی تنو تیار ٹھیک او چون کې سم یو پنځه نمبر ایکسترا ور کولې و غی دا ډیسایډ کړو و هی اعلان کړو مونږ انټرنلی مونږ په کوېشن امیز په چا دا طریقې کار مونږ دی نمبر ور کول ته نه بچو سه ایگزام دی مونږ کو مخکې به میټریک سلور سبجیکټس کې ایگزام شوه دی او دا نور په دغه کې شوه دی اف اس سی په دریو سبجیکټس کې ګره په مات ساينس بایولوژي فزیکس کې 100% نمبر اغستل دا پاسیبل دی او موږ زړه ریزلټس وکړه خلکو اغستی دي اردو انګلیش اسلامیات پاکستانی پدې کې 80-85% نمبر راځي 100% نمبر نه راځي خو چونکه کووډ دا ډیسایډ شو چې یاره سلور سبجیکټ پر میټریک نه الیکټیو سبجیکټس یو نور بورډ سدای چې پدې کې سونه نمبر راځي نو دونه به پاغې کې راشي ٹھیک اوس چې پای کې 75 کې 74 نمبر یې غوښتي دی 75 غوښتي دی هغه فول سکور وکړو اٹومیټیکلی هغه فائدہ ده ته په هغه نور سبجیکټ کې چې کم کم نمبر ملاویږي عام ملاو شوي صحیح یو دا کارو شو دویمه خبره دا شو چې 15 نمبر 5% ایکسترا ملاوي دي او 5% کو ته تاسو لری کې نو بورډ به نارملی ټاپ کې دو په 1060 1050 1045 معنی اوس هم ایگزیکټلی ما سچویشن دی خو چې تاسو په ټولو نمبرو باندې 5% ټاپ واچوي نو دا نمبر یې غزه ته ورسی نو زه یې ته دا وایم چې دا ماشومان غستې دي خپل یو فیر دغه کړی دی او هغه معنی او دا په ټول پاکستان کې شوی دی دا صرف دانه چې په کی پی کې شوی دی په ټول پاکستان صرف دلته دا کار شوی دی چې یو ماشومې 1100 نمبر یې واغسته صرف یو دا نه علاوه نو ټولو یو څو نمبر یې کمی غستې دي نو او دا سن نو بیا دا ډیسایډ شو په منسٹرز کابینټ منسٹرز کمیټه کې چیرې چونکه سن ته اډوانټیج ما شومان ته او د نور ټول پاکستان ته به 5% ډیس اډوانټیج راځي جی نو دی هغه اټ پار را وستو د پاره بیا ټول د اګریمنټ کو جذب ټیک دا 5% چونکه هغه اوس ورکړی دی هغه انګ نه اګری کېدل خو خورته ډیر دغه وکړو پای په ځمانه موږ اګری شو 5% ایکسترا واغس اوس یو ما شمولي کی وکاس 2+2=4 جی تو اغل 2+2=4 کو راغی لس نمبر ای کو رای پیزا نمبر ای ته بوله پورا ورکه ته خدا سینه چ کوله جیر زول نمبر ای دو کم ور کوم ٹھیک دا غه ایڈوانٹیج ما شومان ہوتا پانور سبجیکٹس کرا لو نمبر ای زیات را لے خو اوور ال خی نمبر ایم خلکو غسری ایوریج ایم غسری اور ډیر ما شومان داسی چا سبق نه دی ویل بلو ایوریج راغلی ٹھیک
نو ټاپ والے ته ګوري خلاندې والے تم قتل پکړ او کووډ سچويشن دی حالات ټایټ نو نغي دغه دې تاسو خپل باندې مسله چې حل شول دا مسله خوش ګوري مسله نشته مارکینګ شوه دی دغه شوه دی مم یو تاسو نه جګ نمبر یو کمی شي دغه نه نه نمبر کمی دوه خبره خونه لګنه ګوري جی خو اوبویسلی یو کمیټي مونږ جوړ کړی دا او کمیټي لمونږ دا ټاسک ور کړی چې تاسو دا ټول پروسیسز پرې بورډز کې وګورئ ټیک دی دا زمونږ لپاره یو اپورتونټی دی وکاس چې مونږ دا وګورو چې را دی بورډز کې دی ایگزامینیشن پروسیس سره صحیح مارکینګ څنګه کیږي پیپر څنګه چک کیږي پیپر سیټ کیږي څنګه طریقې کار سره آیا پدې کې کمزای کې امپروومنٹ پکار دی کمزای کې لګنینسی پکار دا کمزای کې سټریکټنس پکار دی دا غي د پاره مونږ ټیم اف ایکسپرټس جوړ کړو اغي مردانو کتو اغي سواد ګوري ملکند ګوري پایمن لک ټایم لګي او مونږ ته اکچوال رزلټ روډي مونږ ته بکیری چی جی د بورډ دا دی او دې کې چې کم دنه مونږ دا ریکمنډیشنز مونږ تاسو ته راکو نو راغي په بنیاد باندې به بیا فردر ګورنمنت وګوري چې پای کې کم کم شیزونه ډوېبل دي نه به مونږه په هغه حساب سره کو مقصد دا غي د کولو دا دی جی چې مونږ دا ټول پروسس وګورو او الف نه تری پورې وایي کې مونږ وګورو چې امپروومنٹ کم ځای کې پکار دی نو او دا چې کوم نمبر دي نو زه بیا دا وایم کو دا 5% تاسو لري کوي ایگزیکټلی ما کوم نمبر دي چې کوم مخ کې کوم ماشومان ټاپ کولو هغه حساب سره نمبر راځي تاسو وایي چې سند حکومت ور کړی نو مجبوري به نور سوبي هم آی په اصل ګورای وجه دا وکنه جی بیا دا وایم چې هغه 5% ایکسترا ور کولې جی نو بیا بدی ټول یونیورسټو ته راغي ماشومان ته کمپیټیشن ایڈوانټیج او بالکل او زمونږ کی پی پنجاب فیڈرل گورنمنٹ ماشومان ته با یار بلوچستان ته با ډیس ایڈوانټیج ډیس ایڈوانټیج نو مونږ یې سره اٹ پار را وسو د پاره دا سٹیپ ټول منسٹرانو پاغي معنی ز بیا دا ویم چې مونږ راغي مونږ سره نه اگری کیدو خو بیا ډیر ڈیبیټ نه پزدا وی چیر ډیس ایڈوانټیج به رکی پی ماشومان ته ٹھیک ده نو بیا مونږ هغه ته اگری شو صحیح مونږ سره کالر دی د شیخ جنانا زمونږ ملګری حامد علي هغه هم میسج دی مونږ دغه کال مخکې واغلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی خی مونږ تخپل نوم را توخه د کم ځای نه او سوال غواړی محمد نواز زله شنګلا جی جی نواز صاحب ا سر منیسټر صاحب ته ریکوست دی جی جی الحمدللہ واړو ماشومان چې دي د 10 خصوصا فرست یار ته ډیر زیات پاسې دي او زمونږ سره په شنګلک کې په کوټکی کې یو هایر سیکنډري سکول دی خاجی هلو جی جی تاسو اواز راځه خپل خبره جاری وساته او هایر سیکنډري سکول دی چې هغه یو څلور میاشتې مخکې په دې په شکل په بارانونو کې پاګه باندې سلایډینګ شوی دی او هغه کې دوه کمرې ډیمیج دي الریډي زمونږ سره 284 ماشومان په سیکنډ ایئر کې داخل دي او دا وخت زمونږه په 300 کې نو انرولمنت روان دي نو که فرض کا دغه بلډینګ مونږ ته په هنګامي بنیاد باندې جوړ نشي نو دا ماشومان به د تعلیم نه پاتې شي یو جهان مونږ مننه جی خی د دې بلډینګ مسله زما ټیم ناس سه ما تاسو وی غی ځان سره نوٹ کړو موږ په سار انسټرکشنز ورکو چې وګوري ټیم لړ شي په ګراوند باندې چې څه پرابلم دی او څه حل به کیږي نو ان شاء الله زما و پوره کوشش چې دا مسله مونږه ترجیح بنیاد باندې دا مونږ حل کو ان شاء الله مننه جی خو نو سه تاسو به خبر ودی خی حامد علي غی دا میسج دی غی دا وی چې ګرانه مشره زما تعلق د منیسټر سه د هلکی سره د شیخ جنا کلی سره شیخ جنوال زما خو وی زمونږ د کلی 28 زره بادی ده او ځان له یونین کونسل له تر اوسه پورې پکې د جینکو های سکول نشته د نو د دې لپاره زموږ غمو خره جی بالکل ما تقریبا دوه هفته کیږي ما شیخ جانا کې زتل ما غم خاده بیا سو ویزټ سو بیا زه په ځای ګرځیدم مرګرو سره نو هغه کې مونږ ټول مرګر راغون شو نه کوم دا ډیسکشن مونږ کو شیخ جانا کې راهر سیکنډري سکول بالکل مسله شته دا دې ټیک وای او دا غیر لپاره زه لګیا یم ما غزه کې چې کوم مشران دي ته ما ویلي مال سم کرا کې جی چې سکول درته جوړ کم چونکی ال تر کې ډیره سیریس مسله ده او زموږ طرف ته هم تاسو مکه بالکل نشته سپین کارو کې چې زمکه اویلیبل و نو ال ته موږ سکول فلال اپګریډ کو هایر سیکنډری کو ما الریډي ال ته اشتیاق لالا اجاز خالد یو دا چې موږ نور چې کوم زموار مرګری دي ای ته موږ الریډي ریکوست کړی دی واغي ول سمکه ګوري سو یو ځکه زمام خیال ائیډنټیفای کړم دا او اوبویس موږ په بای مخلوق سو خرصولو والی دا غیلا مونږ په ترجیح بنیاد باندې دا مسله مونږ هر کو ان شاء الله دا ردی مسله بالکل جنون ده سید یونس علی هم یو د انصاف کارډ ولې سره غی کړه خو دا چونګې د هیل سره ریلیټډ نه مونږ کوشش کوی دا مونږ کله تیمور جګړه سره برابر نو تاسو دغه یونس علی سره تاسو دغه کوشن مونږ غی نه کو او دې سره
ریوش میر کوسچن دی گرانو کوتن کو چکم کوسچن مونږ یو پر راغې جواب ورکو نه دوباره واګنی خ محمد ایاز یو میسج دی هغه دا وای چی ڈی ای او باجوړ جناب شیرین زاده جو ایک ایماندار افسر تھا اس کو کیوں ٹرانسفر کیا محمد ایاز ڈی ای او باجوڑ شیرین زاده والی سره کوسچن کړی بالکل بھائی ایماندار خو یو قاعده دا یو قانون دی مونږ دا بین لگول دے ما پرسنلی لگول دے چې دا افسران دی سکولونو تزی ما شومان ورته په واړه واړه په لارو کې ولاړی او ګلونه پی اچي او په نو غنټو غنټو افسران چې ناراضی نو ما شومان ورته په نور کې په باران کې زه په خپل اعتبار کې سکول ته تلو ما نو والته خو خیر په ما باندې ګلونه نه چولو بلکې ما شومان داسې لائن اپ شو او درې دل دغه شونو ما تاسو داسې فیل شو چې یاره دا کار نه دی په کار دا ما شومان تو دا احساس پکار دے چی دی ڈیر امپورٹنٹ دی نہ کہ چے اغی دا منسٹر یا را سیکٹری یا را ڈائریکٹر یا را ڈی او یا را اغی خدمت تا ادری گی بلکہ ماحول یا انوائرمنٹ یا میسج دا ورکول پکار دی را معشومان ذہنوں نے کی عزت پخپل زیمان دے دا تا سو سا ایکشن آگستو دا مون بلکل ای طویلی دی چی دا بیند دے یو افسر بزانتا یو پرنسپل ابا دے افسرانو تا معشومان پا کتار کے نو ادری چھے گلونا پہ وہ لیو پا گھنٹو گھنٹو وارتا اور اچھا بھائی سر دیر عجیبہ شاندی پریکٹس تے ہاں یو دو معشومان ادری دے شی معشومان سڑی را شی گلدستی والا ور کی بلکل لگا او ناس تی چھے سڑی را شی گلدستہ ور کی او دا یو خجس چر دے خود پا کتار کی معشومان اولاڑی او تلا کر بادشاہ سلامت پا شان را روانے دا شی ایکسپٹیبل نہ رے تا تاثر ختمول پکار دی امید دے چھے زمونگا دا غرور تا دا جواب ملو شوی نو راغی په بنیاد باندې دا پکار جدي اپریشیټ کی زبونګه دا نو مونږ اولډی ډپارټمنټ یو ډیسیژن اغست دا کار به هیڅ چاته نه کی ته خودی وجه نو خو له وجه تاسو بیان کړل خی پیر هدایت په مونږ سره په دغه میسج کړل هغه دا وای چې ستاسو نه کوېشن دی چې وزیر تعلیم شرم ترکی صاحب سے گزارش ہے یونیورسٹیو میں اسسٹنٹ پروفیسر کی بھرتی کے لیے صرف پی ایچ ڈی اور کسی ایکسپیرینس کی ضرورت نہیں لیکن خیبر پختونخوا پبلک سروس کمیشن نے اسسٹنٹ پروفیسرز ان پروفیسران کالجز کے لیے جو اشتہار دیا ہے اس کے لیے پی ایچ ڈی کے بعد دو سال کی ایکسپیرینس بھی مانگی گئی ہے دا پیر ہدایت زمگا ملگر اگی میسج آئی ڈونٹ نو ری یو نو سٹے یا ہائر ایجوکیشن چونکہ کامران منگش سر تعلق ساتھی ہی وڈ بی ان اے بیٹر پوزیشن ٹو آنسر لگا زب براغی سے کرائیٹیریا بھی رہی پر بنیاد بے کڑی پھر حیر سے دا سمی شہرام خانو گل چی دا دی تعلق کامران منگش سے پر رمو کوشش کو انشاءاللہ چی پراتنین کی پروگرام کے ساتھ سو دا کوئسٹن دا پاریا مو ساتھ سو دا کوئسٹن اگی تغور سو دا دی جواب تیمو گلو مونگز یوڑا شن دا میل دا میل پس رازو گرانو کتن کو یوڑا شن دا مخلو کو دمینه پس تاسو په خدمت کې مونږ حاضر یو مونږ سره شرم خان ترکه په دې پروگرام کې ناشته تاسو ټلیفون کال هم اوري که تاسو مسلې هغه هم اوري مونږ سره کالر دی او هغه کال مونږ خلاص تاسو بیا السلام علیکم وعلیکم السلام خی مونږ د خپل نوم راته خو او سبو ال غواړم زه فرمان خبرې کوم د اف ار پشاور اسام خل سب ډیویژن جی جی شرام صاحب ته دا سوال زمونږ چې هر تاسو په ټیچرز باندې ټرانسفر بیل لګولې دا څه وجه کې دي چې زموږ لیډی سټډر غټه مسله ده 10-10 کیلومتر مزل کوي په پیدل هلته غرونه دي هلته د شهر گزار علاقې دي نو کوم اس کوم دا څه وجه ده چې نه کیږي دا ټرانسفر خدا په تاسو کوم ایریا ده دا کوم ایریا تاسو ته کړه حسن خیل خاصه اواز کټ کیږي تاسو کوسچن باندې خیر ګورې چې دا څه کار دی مو جهان من فرمان سره جهان من خجي فرمان سره کوسچن وکړو کوسچن ویلډ دی ګورې یو خدای دې چې پوسټ ان ترانسفر باندې بند نه دی پالیسی دا سرټن کیډرز باندې مونږ بند په دیو جو لګاو چې هغه د پاره یو خدای ټیچر په مینس کې ترانسفر کیږي یو ماشوم ته ټیچر سبق خول شروع کی په ناسا په بدل شي بل خو لړ شي ٹھیک نو یو ماش یو سبق خول ته انداز یو شانی بل شانی ردی لپاره یو کرایټیریا یو
یو ٹائم لائن پکار دے چیر شپگ میں شپ ٹرانسفر پکار دے کال پس ٹرانسفر پکار دے چھٹیانو کے ٹرانسفر پکار دے رکال دولس میں سے ٹرانسفر دا گرانڈ کار دے ڈپارٹمنٹ دا پارم او دے ٹیچر ان سٹاف دا پارم بلم دا کار کڑے دے چھ ای ٹرانسفر پالیسی نو باسلا ٹھیک نما سپیسیفیکلی ما چو قتل دا فیمیل ٹیچرانے چا خور دا لور دا مور دا خزرا جزا خون ور سر گرزی یا وازی پر دفتر پر دغمان گرزی یو ٹرانسفر لا کم کم دفتر ن تیری ما تو تری میچ جا ٹول پروسیس ہو کہ تو زڑے پریشان ہے زکو ما چما دا خڑیر زیاد گران کار دے کاری یا کی گی یا نہ کی گی دا فٹیک نہ جدا تیری گی ردی ر پار سے میکانزم پکار دے بالکل آغا مون گا ٹول ای ٹرانسفر توا چھوڑ سرٹن کیڈرز ہم ٹوٹلی ٹرانسفر توا چھوڑ ٹھیک اور نور اور پس سپاؤس پالیسی انٹر ڈسٹرکٹ یا دا نور چھری اور پس ای ٹرانسفر تروان دی زدا غوالم چ ٹیچر کور ناستی دت دا پتی چیر پ دیر روزو کی ٹرانسفر کی گی لٹس سے پر دسمبر کی بکی کی چھٹیاں نہیں دی یا پر جون کی بکی گرے کال ختم دو نہ پس پائے کہ پوسٹوں نے ایڈورٹائز کی گی ایلیجبلٹی کرائیٹیریا والے جوڑا کڑے دا چھ وکاس دا پارا سکور دے زمانہ پارا دے چھ تاسو آئی مانے کوالیفائی کوے تا بہ ٹرانسفر کی گی تو پر میرٹ مانے ٹرانسفر دے ایلیجبلٹی کرائیٹیریا دا سفارش دا کلچر تے منگو باسو ایم پی اے گانو لذی ایم این اے گانو لذی منسٹران لذی دفتر و تزی لکہ ڈیر گران کار دے رہے ٹیچر دا پارا چاہ پر ٹول فٹیک مانے سبق ہم خی اور بل ٹیچر پہ دائز چیزوں کے انڈل جی چاہ ٹول اس پخپل پوسٹ ان ٹرانسفر پسے منڈے بھی چاہ تا دا پتی چیر شپک میں اشی پاس با آن لائن راضی پوسٹ ہونا زبا اپلائی کم زما پا خیال ٹیچر دا پارا دین اخا خبر بلا نیشتے اس پرابلم دار ہے چرے چاہ کارو شاہ خو ٹک دے چرے چاہ نکی گیا وہ یار دا سسٹم ڈاچ کولو پچا کر کے رہے چونکہ آغا جس تے گناہ نیشتے اور دے یار زمدہ کار روان بالکل آغا مونگا میکنزم والا جوڑ کو ٹولر سم آن لائن کرو ای ٹرانسفر ہم کرو چھے کم کم پاکی پاتی ریا ٹولم ای ٹرانسفر تاڑو لگیا ہی آئی دا پر آلیڈی مارڈرز ور کری دی اب ہوشی سیو سرٹن ٹائم کے پا کال کے وہ کاس ٹرانسفر کی گی کور کے بناستی اپلائی بکئی کور تب اور پسی آن لائن بور تب جی گمدنو اپ ریپلائی زی چی سٹار ٹرانسفر تو ایلیجیبل ہے وہ کاس جی گمدنو پا کل چی پا ٹرانسفر کی سفارش پکارم نہ دی لیکن چی رچا حق تے پکار فیمل سپیسیفکلی میلم دی دی خبر پا دی زمانی ٹھیک دا اس مونگا ڈی پی سی کو ٹھیک پروموشن کی گی لگیا دی او اگر پروموشن سیوشن چی کم کم زی کی پوسٹون خالی اب مونگل تو لیگو کم پوسٹوں نے جونیئر لیول مانی خالی شی مانی بمون ریکروٹمنٹ کم انشاء اللہ صحیح ابو انشاء اللہ خی قبل یورور میسج کڑے کو نوم بڑے کہ نشتا غی صرف داوی چے دا منسٹر صاحب ندا تا پوسو کے چے بی ای سی ایس ٹیچران بی ای سی ایس ٹیچران چے دا 1999 5000 سیلری بن کر کی دا غی ریگولرائزیشن بارے کی سپلان شکنہ دا اس پتن کی دا زبر نیم پی بی ای سی ایس کتا سو زمو غرور چے کم میسج کڑے کتا سو دا لک تفصیل سر ہوئی دا کم ٹیچرز دی نو تکوره جی دا پروجیکٹس چې کوم دا ان سی ایچ ڈی والے دی یا دا سی نور دی ټیچران دی رائی دی ریګولرایزیشن ګوره یو خدای دې چراغي زما په خیال دی رائی خبر جی چې کوم ځای کې دا ردی تنخواګانې کم وي نه منیمم ویج چې کم دی هغه ته خودی اتوماتیکلی ورسه ٹھیک 21000 روپے منیمم ویج دی ګورنمنت نو 8000 نه هر یو سرکاري سړی 21000 ته اتوماتیکلی ورسه ٹھیک ریګولر زیشن با ڈپارٹمنٹ گوری دا اخپل پروسیجر دے پس طریقے سے رکھی دے شی اب اکارڈنگلی من گورو دے زی کے بزنس کامنٹ نہ کو خج یو دا نہاگ درا پی کے 11 ما نال کلی دیر دیر علی سر ما نال کلی غالبا یا ما تال کلی دا لیکل سوینه دے پا دے کدا وی جی بزلزلہ کی سکول غرزی دلی پا چک مخ کی زلزلہ غلی وا نوغا سکول تروس پوری غنی جول شوی او بل کارو درا اغا هم دغ ایریا دا دیر کے اغه وی چې د جینکو لپاره سکول ایشو ده دا په مونږ ګورو سپیسیفیک کیس ته ټیم نوٹ کو سار به ډایریکټر ته ویل شي به لړ شي ټیم وزټو کی چیک بیک چې ولې نه ده جوړ شوی یا سر لاند فټیک یا بل څه پرابلم نشته یا لوکل سی ایشو نه مونږ به بالکل په زلزلي والو مونږه سم ترجیح بنیا د معنی ټاسک ورک کړو جوړو ان شاء الله دا ملګری دا غو چې بیسیک ایجوکیشن کمیونټی سکول لے اخو جی آئی آلریڈی یو پروسیس تو لاندے جی کم دے نو کمیونٹی اسکولس کو مونگ نور انہینس کو لے گئے دغه کو ایکسپینڈ کو لے گئے ٹھیک نور سیوا کول مونگ پچا کر کیو نا او بکی گی انشاءاللہ ہم مو سره کالر دغه کال بو اخلو السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام خ جی زمونږ आवाज راضی تا اوستا جی جی تاسو راضی راضی خ جی تاسو را تخپل نو مخای او د کم زینه او سب ویل غړای جی زه امجد خبرې کومه د تخبینه جی جی امجد صاحب اسلام کلینا جی جی امجد صاحب
جزء یو مجموعی یو یو سوال کومه جی جی خپل منسٹر صاحب نه چې لکه زمونږ په سکولونو کې لکه د پښتو پیریډ ولې ختم شوی دی لکه موږ پښتانه یو کنه لکه زمونږ د خیبر نیوز چې کوم چینل دی نو په دې کې لکه پښتو موږ ته ډېره زیاته مخکې مخکې کېږي لکه حجره ده پښتو ده او ماشوم ته لکه د پښتو کلچر وښایي او دا نو لکه ذهن چې لکه د تعلیم کې خو هم پکار ده کنه دا تاسو د سپېسیفک د کوم کلاس نه ختم شوی تاسو په خلاف نه ګورال ختم شوی دی څنګه دی تاسو وایئ چې یو کلاس نه ختم شوی دی یو کلاس دی یو دویم دریم څلورم داسې کنه اورال تاسو وایئ چې مکمل ختم شوی دی پیریډ نه لکه مطلب بری خو سکولونو کې چې کوم دی کنه په دې کې وختو نشته کنه په پرایویټ سکولونو کې تاسو کو پبلک سکول کې یادې وي د ګورنمنت سکول کې زه پرایویټ سکول یم د موږ خو لکه په دې ګورنمنت کې موږ دا شو دی دلیو جی لکه کوم ګورنمنت مطلب کوم چې پبلک سکول نه دی یا مطلب ګورنمنت سکول نه دی په دې کې به یو شان کتابونه خود لیکي مطلب یو شان سبق به خود لیکي تاسو تاسو او کوشن باندې موږ پیښ یو جهان مننه امجد صاحب او ډیر ښه خبره تاسو پښتو ژبه لپاره دومره زیات تاسو لکه فکرمن یې مننه امجد صاحب دا وایي چې پښتو از ا لانګویج مون خيو جي الریډي خو دې چې لکه کوم پرایویټ سکول دی اته ځای کې پښتو پیریډ پکې نه ګورې جی اوس خو سنگل نېشنل کریکولم دی پاغي کې چې کم کریکولم په نور سکولونو کې خي یا به کم دغه خي په پبلک یا به په پرایویټ کې مخي نو فرق اوټومیټیک د کی جی نه تر 5th پورې ختم شو جی 6 ټو 10 نوی اوس 6 ټو 8 ته نوی کریکولم را روان دی د کمینګ اکیډمیک ایئر نه ان شاء الله هغه کې به هغه شیم ختمیږي پښتو از ا لانګویج مونږ خيو صحیح او خو هیڅ اوس پرابلم نشته شي خو منسو سه ډیر وخت راه سي زمونږ په سکولونو کې فرنیچر مسله وا او چې کوم هغه میسنګ فیسیلیټیز تاسو په ډیر زیات کارو کو خدای به وجود هم ډیر زیات نشوالې دی په دغه سکولونو کې اوس تاسو سره په سټټیسټکس ته چې کې تر اوسه پورې څومره سکولونو کې تاسو کې هغه چې کوم میسنګ فیسیلیټیز وغه تاسو پوره کړل او څومره سکولونو کې تاسو فرنیچر ورک او څومره لري چې فرنیچر نشته وکاس ډیر ښه کوېشن دی زموږ ماشومان اوس هم پټ لکه پر تیر ګورنمنت کې زما په خیال په لکونو فرنیچر په تیر ګورنمنت کې موږ ورکړې دي عاطف خان هغه وخت رای منسٹر او ډیر کار پای کړو جی دا غینه باوجود هم چونکې اوبویسلی ډیر پیسې په کار وي باونډری والې جوړولې میسنګ فیسیلیټیز او واشرومونه او بجلی وا نو خو په 15 کال کې نه ختمېدل ساغي وکړو سبیا په دې دور کې کېدل ٹھیک کم فرنیچر چې پاتې شویل پای کې اوس موږ درې اور بو رپورټ ټینڈر کړی دی پاغه کې درې سلو ډیسټریکټ کې چونکې هغه چې چا ټیکا غستې واغی اویل نه کړنو ا ریټرنینګ ته لړو درې دیا سلو ډیسټریکټ دي دا غین علاوه موږ تقریبا 12 لک فرنیچر هغه آرډر پلیس کو 12 لک 12 لک ماشومان ہوتا خبر لک ماشومان 12 لک ماشومان ہوتا د درې سلو ډیسټریکټ نه علاوه د پسټل ډیسټریکټ کې اغه کې مونږ چې کوم دنو مونږه اورډر پلیس کو او اوس پورته په لس پینځه لس ورځې کې آئے کې سپلای شروع شي ان شاء الله ماشومان تر ماشومان چیرز او غټو تر غټ چیرز دوه قسمه چیرز دي دا په دریو میاشتو کې ان شاء الله دا فرنیچر مونږه دا 12 لک د ټوله صبح کې خلکو لورکو دا چې کوم درې پاتې شوې ریټرن ډرینګ کیږي لګیا دي پای باندې میاشو نه ملګي نو سره پینځه میاشتې کې به ایتم ملاوي شي ان ایم ډیز کې او درې اربع روپې موږ نورې خو دي چې څنګه دا ټینډر موږ ته اکچوال پته ولګي چې دونه فرنیچر شو دونه پاتې دي درې اربع روپو کې موږ نور آرډر کو نو ان شاء الله 95% ماشومان په خیبر پختونخوا کې سیټل کې دا به کوم دنو دا ټول په ټاټ نه کینی دا په فرنیچر باندې کینی دا یو ډېر بولډ سټېټمنټ دی ډېر په 95% 90-95% د سکول باندې ډیپند کوي مو کې دي چې سږ یو کې 100% مې صحیح خدای 95% په دې یادو چرتا باندې سټرنث سکول زیاتی فرنیچر دی بارے خو دی چونکه تعداد ډېر زیاتی هغه ایشوز په ګرازي ادروایز با هر ماشوم ته تقریبا ان شاء الله کورسه ملاوي کې دا ډېر امپورټنت دی ان ایم ډیز لپاره موږ الریډي آرډر ورکړې دی چیف منسٹر سره ما خبره کړې محمود خان سره ای موږ ته ویلي دي چې دله پرایورټي ورکې دای کی ګوري چې سونه کمې دي ا موږ پیسې ول ورکو دا به موږ د کال کې ان شاء الله دا مسله مو ختمه کو خی دا ما سره کالر هم غوښته دا یو ډېر هم کوشن دی چې د انرولمنت کمپاین لپاره تاسو ډېر زیات کمپاین ته شول او ای کی خاطر خوا اضافه مو شول خو دغه به وجود په لکونو ماشومان د سکول نه بهر دي نو د دې وجه سره دا به څنګه تاسو لګه دا چې کوم بهر ماشومان په لکونو تاسو راولې انرول به کې څوک دې راولې موږ درې لکه اتلکه ماشومان انرولمنت کمپاینز باندې ټارګټ ورکړو ٹھیک دی الحمدلله موږ چې کوم دینو 9.5 لک ماشومان انرول کړ دې په لاله دا وړي غټ نمبر دی ماشاءالله پا
پدې کې هغه کیلکولیشن اوس را روان دی چې آؤٹ آف سکول سونه د یو سکول نه بل سکول سو ته سونه لړل پرائیویټ سکول نه سونه ماشومان پبلک سکول ته رالو دا ډیټیلز به اوبویسلی هغه اوس هغې موږ سره شیر کوي ریزنز مختلف کیدی شي چایلډ لیبر کیدی شي چې ماشوم چونکې کووډ دی کووډ د وجې سکولونه بند شو سکولونه بند شو ظاهره خبره سیفټی پرایورټی وا ماشومان تللی دي چرته په سزا کې دیاړی میاړی شروع کړی دی نو مور پلار ورته وی چیرې په دې خوازی الټیمیټلی هم دا کار کوي نو بس نور سبق سره وي خو دا کار دی کیږي ځکه بریډ اینڈ بټر دی کور د پاره هغه ماشوم وګرځي جینکو تعلیم لګونته کې لکانو په نسبت باندې کم دی هغه هم ډېر پیرنټس دا سوچ لري چې جنیا دا لوی به شي واده کیږي بنو تعلیم دا ډېر انفارچونیټ دی حالانکه وی چې یو جنیا سبق وی دا داسې دا لکه چې ټول خاندان یو جنیا ایجوکیټډ چې دا داسې لکه ټول خاندان چې کورنۍ ټول فهم دی ایجوکیټډ کورونه کې ماشومان موږ خوشاله روزو ماخام روزو دوه ورځې پس روزو پنځه ورځې سمو کزي چې کمی دی بچو مان دی ار ټول اوس ماشومان ټول زموري په بوګوي نو دا بل غریبي پکې کېدې شي سکول لري کېدې شي مختلف فیکٹرز کېدې شي په مختلف ځایونو کې نو یو مین کاز دی اوټ اف سکول چلډرن پای کې تقریبا 9.5 لک مونږ انرول کړو او نو زموږ کمپین روان دی مونږ پوره کوشش دی چې مونږ د ماشومان سټایپند ورکو جینا کولا چې هغه سټایپند په وجه باندې فیملی سره سپورټ ملاویږي او جینا کې راځي او سبق وایي ځکه چې جینا کو سبق انتهایی امپورټنت دی ښه یو کوېشن هم دی یو کال در کال به ځواخ لمه ډېر سات نه پته مالي السلام علیکم و علیکم السلام څنګه وخت شاه صاحب خیر جی تاسو را د خپل نوم را ته وخه او د ستاسو د ما نوم د تاسو ریګولر کال کوم او بل ور تاسو پروګرام خوري د وی جان پروګرام چيو خي ها پال کې ما کال کړو د ما ماشومان په ثوابي کې سبق وای یو په میټرک کې امتحان ور کړ 1088 نمبر راغلی یو په پاستیر کې امتحان ور کړ 77 سکول کې خي 525 نمبر راغلی په کې تاسو ما ریکوست کړو دا هغه نه لاړ په تو مبارک دې درکو خي لاول خو ته مو چې امتحان ورکړ دا هغه څه ډیر زیاتې شوې دا ما په دې باندې ډیر زیات نه کړې کونو نو تاسو کړې یو جی جی دا خاوري دا وجان ته سم رابطه شوی و خې نه تاسو دوه یو مجوم تاسو 1088 نمبر غسی په اول سو کې او بل 525 په 11 په 11 سو کې دا میټرک کې اسد قیصر سکول کې دا نه هم لسم او بل چې دا نو په دا نه هم ولا نه هم ولا سم کې تیر شوی کار کې 1053 و او په پاس تیر کې هغه سي 525 نو دا غره یو الګ بل مخ تیر غره په 500 چارج باندې کانو سکول یې رخته خي دا هغه ماشوم زما ډیر زیات پټن شي کیږي وای زما دی لکه دغه زما ته دی انصاف وشي دا د الګ زما مخ کی تکنی نو لمبر د خبره خو زما د پیپر ری چې کی نو شي زما نه یو یو لمبر کا شو د پیپر کې پڅو کې یو کا شو بڅو کې دوه چا کمی می چې نه دی ور کړی نو په هغه زما نه پچ لمبر په کوم طریقه لکه کا شو پکې انصاف زما نه کا شو لکه وای زما نه ورستا یو الګ د ټیچر دی ل ټیچر زوی دی کنه تاسو تحقیقات وکړئ په یاسین الله یاسین سید یاسین نوم یې او د یو نوم اسامه دی دا زما بچی دی او زه په میدان ډیر میدان اوسېدونکی یم کنه نو موږ زره یې لپاره دا مهنت په سعودي عرب کې کوم په دې کورونه په دې ښه حالات چې په قرغستان باندې راغله په دې نسبت راو چې د بچو مستقبل جوړ شي نو کدي چې مستقبل جوړول او پر اب یو څه به بچو موږ سبق فری دو نه نه خو ته ورده نه زما اوره زما اوره ورته زما له ګوره تاسو تاسو زما له ګوره خیر دی ګوره تاسو یو ډیر غټ نیک کار کوي تاسو په سعودي عرب کې تاسو مهنت مزدور کوي او تاسو په خپل بچو باندې تعلیم کوي تاسو یې کینو کې تاسو ډیر غټ کار کوي دا صحیح جهاد دی او دا یو د دې ملک او مستقبل چې کوي تاسو په صحیح ډګر باندې یو خدای دې تاسو یو مشوم یو زر اتا اتیا نمبر غستې دی په یو لسو کې دا خو کمال کړی ډیر چې موږ تاسو یې کینو کې موږ تاسو نمبر کې درکو دا بل مشوم چې تاسو 1515 تاسو هغه هم ډیر زیات نمبر غستې دی 550 کې تاسو دا تاسو یې کینو کې دا هغه ډیر غټي چومن دی خو له تو غوري دا مشوم له تاسو حوصله ما لکه هغه حوصله به لري ډیسپوینټ کې تاسو غل حوصله ولا سی واکه دا ګوره په دې کال کې دغه نمبر سرور پیزه نمبر کمی هغه سر چانس شي بل کال کې دغه نمبر د کمی پوره کی خو تاسو ماشومان هم تکړه دي الله پاک دې کامیاب کی درته او زمو دواګانی او سر تاسو هم مونږ تاسو اپریشیټ کو چې تاسو بهر کې مزدوری او مهنت کوي خپل بچو لپاره تاسو یو جهان مننه مسر سے جواب راکی جی ما خو تخپل لغو کو استاد ماشاءالله بلا نمبر هغه سری او باسیته پلار دل او حوصله بلا پکار سپورټ پکار دی حوصله ور کول پکار دی ماشوم له 550 کې
550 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
ری کاؤنٹنگ یا چی سب پروسس سے راغی دا پارا ہی دا پارا اپلیکیشن ورکوری چی اوسا حرج نہیں چاہو گا دی رائیٹ پہ دا سکول پہ دے کہ اس قسم سکول نا رہی چا پہ دے کہ چی 1088 نمبر ماشو مالی نوار ٹک تھی او 525 زام ڈیرے نمبر ہی دے خوئی بل 530 اگستی ری کو 540 اگستی ری بل 540 اگستی ری مسالہ دارا جی اخ پلے بل پائمانی نظر دے خوبا دے چکولی شی پیپر ہے پوزیٹو کمپیٹیشن خواہ خبر رہا کمپیٹیشن خدا ڈیر نمبر والا ریس چیئر زمانے دو نمبر ہے زمانے لس نمبر سیوا وغستی معشوم لے پکا دیجی معشوم من ڈی مورا ریس تا سو یکنے کہ معشوم معشوم حسل افزائی ہوتے ڈیر نمبر اگستی ری ماشاءاللہ کارلس خبر راضی خوبا یو بل اہم کوشن دا دی چی کم گرلز کمیونٹی سکولز دی نو دا یو تجویز دے کہ چرتا سو دا سرکاری سکول کی تاسو دی درجہ ورکے نو تاسو نہ گنا چے دی سر با انرولمنٹ سیوا شی دا سپیشل ڈیزائن نو جنہ کو شومان بالکل جنہ کو ایجوکیشن دا مون پرایورٹی دا مون ہر سکول سول سکولوں کی 70 سکولوں نے جنہ کو جوڑو دا 13 تو کالو نہ جوڑو لگے اور دی مقصد ہم دارے کمیونٹی سکولز بیا گرلز کمیونٹی سکولز فار فلانگ ایریاز کی ایلم پرایورٹی ورکو لگیا یو ڈیر سکولوں دا سری چا ریگولر سکولوں تے کنورٹ کی گی لگیا دی There is a certain criteria دا وکاس چې هغه هغه میټ کوي گورنمنٹ هغه ریگولر سکولونو ته دغه تر اړي چرته پکې صحیح شوز نه خو راغی لیگل ریکوائرمنٹ ته خو کمیونٹی سکولز موږ اسیم سیوا کوي لګي ځکه چې په سکول جوړولو باندې ډیر ټایم لګي او فورن چرته تیار سکول جوړې دي شي او دغه کې دي شو ډیر امپورټنٹ ته ایله په کارش موږ پر او موږ کو لګي زمونږ ایساف چې کم دینو مانی سے بندر ظریف المانی زبردست افسر دے امنگل تلے گلے دے وتے کار کڑے اور ٹیکی اول تے ڈیر زیات مسئلے وے ڈیر زیات ایشوز اور سو سو نہ کالو نہ بکی ایشوز ا ریکٹیفائی کئی ہے موتے روز کم کسان ناغلی ہو رہی جنون ریزنز سب گدا سی دی چیا راغیا نظام غلط طریقے سر ناغی دے وجہ غسم خلق تا ڈیر ڈیلے رالو نہ امون سمو لگے ہو انشاءاللہ واؤچر سکول سکولز سکیمز سکولز دی کمیونٹی سکولز دی فرینڈ سکولز دی دا سکول لیڈرز والے سر تاسو جو کنسپٹ راوړی دی نه پای باندې لکه دا بسنګ تعلیمی معیار بهتر کی خوځه دغه کال اخلمه چې دی کالو شنه په دیو نو کوشن السلام علیکم او وعلیکم السلام سر جو وای زمانه ما د دیر اپرنا تحصیل وړی نه حق درینه وحید زمان جی سر خجی نو هر کله راشه رډیو لر نم فون کړی دی سر یو جہان مننا اسپیشل سر منسٹر سے تسر سلام پیش کو سلام نہ پسر تسر ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ډیر جات توقعات تم مخ تسر د ټیچر حضرات دی د ایجوکیشن ډپارټمنټ دی څنګه چې لاس ګورمن کی اوی د هیلت د پارا ډیر سکړیو د شانتی د دې ډپارټمنټ نو دینس ډیر جات ایکسپیکټیشن دی سر نو ان شاء الله الله نو امید لرو چې هغه شانتی به وکړي سی سر نو سر یو زما کوېشن دی سر اے دا کم پری ٹیکسٹ بک دا گورنمنٹ یو پالیسی دا دا سکولوں تے چکل دا بکس پروائیڈ کی گیر دا معشوم نا پی سی اغستل شتا دی کنشت دی نا نا نیچ سجی کتابون بلکل مفتی ادی حکومت پخپل پیسی ور کی ٹیکس بک بورڈ لاربون روپے ور کی او دا غیب گورنمنٹ پرنٹنگ کی او بیا ایجوکیشن خو فری دے کنا دا غیب سرکاری سکول کے بلکل سفیس نشت دے دا چسو کم خدا سے کار کی منگتے رپورٹ کو لیشی یو روپے فیس تے کتاب نیچتا خو فری دی خی دا یو یو مات میسج راگ جی اورنگزیب دا یو ہیڈ ماسٹر یا پرنسپل دا سکول اگی دوران ملازمت اگا وفات شوی دی تقریبا نکال نسیوا دی خبرو شولا دیو چی دا غی پینشن تروس پر ایشوز دی کل فائل رائشی بیا لڑشی دیو کال نه دغه ولا وحکین چې کوم دی ډیر زیات په مسله کې ځان سره ټیم ناسي به نوٹ کیو به وي خو موږ ته دا پدې دار کم ځای نه دی او کم ځای سره تعلق ساتي او خو راغه حق ته ای که خو ایس قسم ډیلی نه د پکار جونیئر کې چې سکول کې زم دغه کیس زې سرچ کوم خدا مخ کې هم پدې باندې نه نه ډایرکټر سره مې ډی او سره ملاو شي بالکل موږ ورته وای کو بونیر کې تاسو به بیا موږ ته ټیکسټ هم کې چې کم ځای کې تاسو به ډیټیل ورولېږي دا تعلق مردان سره خو دی پوسټینګ چې کوم یا نو دی په بونیر کې چې سکول کې خو زبا
دا معلومات کوم نو تاسو به تاسو ماته به ټیکس کې تاسو سره په ټوئیټر او لګي مونږ ته ټیکس کې یا بیا سره بیا ماته رو لګي زه به پکې ټیم ته ونه کوم او دې حق ته بالکل ډیلی بنه کیږي ان شاء الله هغه سکول لیډر چې کوم خبره وا کالم نه لګدار ته وي چې تاسو سکول لیډر تاسو کنسپټ راو سونه کې سمره سه بهتري ویل تاسو په سکول لیډرز لا مونږ لانچ کړي نه سکول لیډر اوس مونږ لانچ کوو راي مونږ هایرینګ کوو ان شاء الله 3000 سکول لیډرز مونږ هایر کوو راګي مقصد بدای چې یو سکول لیډر به نه سکولونه تقریبا نه هله سکولونه ګوري اتونه تر لاسو پوري دا برغه ریسپانسیبلیټی پمیاش کې باغه دا تل سکولونه ګوري په یو کس ته یو سو سکول نه هغه به ویډیو سکول نه دی هغه به کلاس روم ته زی یا به ټیچر ٹریننگ تا هغه ټیچر میتھډ او اب ناس یا به ابزرو کوي یا به نوٹ کوي ماشومان څنګه ریسپوند کوي اب ٹریننگ هم مو ٹرین کو اب ٹریننگ هم ورکي یا به واپس ڈائریکٹریٹ آف پروفیشنل ڈیولپمنٹ تھا ڈی پی ڈی منگا ان میں ادارہ جوڑو آئی تو بھائی رپورٹ کی آگے کہ بھائی باقاعدہ کچھ چیر ٹیچر ٹریننگ ضرورت ہی پکم طریقہ مانی پرنسپل ٹریننگ معشمان و تسیل پکار دے کورس کے صدقہ کول پکار دی اور ٹول بنا دی اسکول لیڈر کاری دا مقصد بیسیکلی وکاس زارے جو کوالٹی آف ایجوکیشن جی کم دینا دا امپروو کی مانیٹرنگ خمون کہوں استاد اشتے نشتے کورس اشتے نشتے نور فیسلٹیز مسنگ فیسلٹیز نشتے یو شیرے اس مونږ یو سٹیپ مخ کیز مونږ کوالٹی آف ایجوکیشن باندې به فوکس کو ٹھیک ہے ہاں جی دا جی کم دا کالم نو دا جی کم تاسو په سکول دا لیڈرز دا اخلي نو دا به د استادانو نه اخلي کنه به تاسو فرش ته دی به ریکروټمنټ کوي دا مونږ فرش اخلو جی ہاں جی یو خو پروموشن دی ابو سوشي ٹھیک ده دا نه پس خو مونږ سکول لیڈرز هم فرش الو او استادان هم فرش الو ان شاء الله صحیح هم سره کالر السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام رو نو باجا صاحب شاہجان مینم دے صاحب کا ناظر ہوا ہاں جی ہاں شاہجان صاحب ہاں جی شاہجان صاحب شاہجان صاحب تعلق کو زمو شتا بھیجنی جی شاہجان صاحب ز کستاسو اجازت جو بریک واخل مستاسو فون بھی بند میں مایو بریک واخل مستاسو بھی اجازت واخل جی واخل خاصو بریک واخل بخیر مون بریک واخل پاس انا صبر جی تاسو فون مو بند وے چ سنگ بریک نہ راشو تاسو فون خلو گران کو تن کو ولشن دما خلو کو دمه پس تاسو په خدمت کې موږ یو ځل بیا حاضر یو او شاهجان صاحب موږ سره پلان دی د دوران پور نه شاهجان صاحب څنګه واسه تاسو راځي جی جی راځي جی راځي تاسو اوس خپل مسله بیان کړئ منستر صاحب ته سر جی موږ منستر صاحب ته دا مسله ده زمو کلی کې 500 تعداد دی سکول جی جی دا ورو جی او اوس پر دا میډل نشو جی د پریمینا خاجی خپل جی ماشومان ډیر زیات دي بیا چې باران نه ولا چې یو خو کې غلو بل خو غلو زین نشته درې کمرې ټوټل بږي جی خاجی نو تقریبا ډیر زیات د باران شي او بودري کې پکې وځي نه او چتونې خطر دي دا اس پته نه کېده او په لخته جوخت دي ټول یو بودن وځي ما جی ځان سره زما ټیم نوٹ کو مونږ ته اوس اوس مسله ځان سره نوٹ کړه زبا سبا ډپارټمنټ ته ومه وی بل شي یو ورځ دوه کې ویزیټ به وکي چې سکول یا بول کې ان شاء الله خامخا به کولا زوري دی او دا امپورټنټ خبره ده مهرباني جی ویلو یو جهان منه شجان سے امید چې تاسو دا مسله به حل شي ان شاء الله ها منه سے دا سمارټ سکول ولې سره کوم تاسو یو کنسپټ هغه ورته زم کتون کې توو چې دا لګه سره ډیجیټلایزیشن دی او کنه دا نه حساب کریکولم ولې سره پدې کې جی فلال سمارټ سکول خو یو نوې کنسپټ دی چې هغه کې تقریبا 800 ډیجیټایز کیږي ٹھیک او ٹیچنگ میتھڈ ٹریننگ فلیکر به پکی هغه کې باقاعده کوشن موږ دا ګورو چې د ماشومان او تر ټیچران خیسو د دې ریسپانس سره شروع کې سو امپروومنت پکې را روان دي کو نه در روان سر را روان دي آی ټی ټریننګ به پکې ورته کیږي لګیا دي ډیجیټل چې کوم دا کریکولم نه دا به ورته ډیجیټلی خولې کې دي شي مانوال اوبویسلی فزیکلی هم ټیچر الته ولاړي نو مقصد دا دی چې موږ د روټین ایجوکیشن سیستم نه لګ ډیجیټایزیشن طرف ته هغه طرف ته ورشو چې دا ماشومان مونږ آی ټی سره لګون ته کې ردی وابستګی ردی لرننګ ردی ګرومینګ وشي چې دی یونیورسيټي کالجونو ته ځي
چې دې ته پته چې آی ټی څه شی دی. ضروري نه ده چې هر سړی انجینیر جوړ شي، ډاکټر جوړ شي، پکار دی چې ماشومان آی ټی طرف ته هم ځي، انجینیر او ډاکټر هم جوړیږي. هر سکول کې به آی ټی یو ټیچر نه نه جی دا آی ٹی ٹیچر خو آلریڈی شتے تقریبا 1400-1500 آئی ٹی لیبز دی، پائی کے ٹیچران دی، نور آئی ٹی لیبز ہم جوڑے گی، ایک ٹیچران ہم کی گی کم ایگزسٹنگ چی دی پاگی کے غنڈ غنڈ سکولوں نے مونگا ٹول ڈیجیٹل سکول کو بل دی سرا مونگ یو تیر دور کے آئی ٹی منسٹر ہم آئی ٹی ہیلتھ عاطف خان ایجوکیشن ہو نو مونگ پر شریک مانے آئی ٹی ڈپارٹمنٹ طرف نہ ہو ایجوکیشن سرا مونگ دا ارلی ایج پروگرام شروع کر سکسیسفل ہو اس مونگا آغا پروگرام دے دے بجٹ کے مونگ شفٹ کو دا آئی ٹی نا ایجوکیشن تا پرمننٹ دا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ یو پرمننٹ فیچر یو مونگ با تقریباً 1150 سکولوں تا ارلی ایج پروگرام رسو 1400 لیبز یہ کہ بس 1150 تا مونگا دا رسو اور یہ کہ مونگ با شمانو تا کوڈنگ پروگرامنگ کم وڑو کے لیول مانے راگی آغا بیسک دا غب اور تا مونگ خیو پا یہ کہ مونگ تیر دور کے مونگ کڑو ہے کہ ما شمانو ویتنام کے دغم ہم خیال سیکنڈ کو تھرڈ پوزیشن ہم حاصل کرو سرکاری اسکول معاشمان ہو نو ہم اسکیل اپ کو لگی آئیو دے سرا سرا کوڈڈ مائنڈ سرا مونگا یو ایگریمنٹ کو انشاءاللہ یو ایم او یو سائن کو موسٹ پرابلی دے ہفتہ کی بہو کو یا با بل ہفتہ کی آغا کسانو اویلیبلٹی بانے دا نو آغیب ہم زمون پر سرکاری اسکولوں کے آغیب جی کم دینو کوڈنگ خی کوڈنگ یو نوے دغد ہے مونگ غوڑو چیز مونگ معاشمان ہوتا آئی ٹی لرننگ اوکشی چې دی لویږي چې دی آی ټی سره وابستګی راځي چې هغه طرف ته ځي چې دوه ټول ټیکنالوژي دی بغیر ټیکنالوژي هیڅ کار به ممکن نه نو موږ وایو چې زموږ سرکاري سکول ماشوم چې کم خلک وایي چې دا لیس پریویلیج خلک دی ځي ان شاء الله موږ سکولونه هغه لیول ته رسو سرکاري سنگل نیشنل کریکولم شو ټول سکولونو کې پرائیویټ او پبلک کې کریکولم یو شو سنگل نیشنل شو او ټول پاکستان کې بغیر رسنه اس ورته پکې آی ټی راولو پکې ورته لی ایج راولو پکې ورته چې کوم دنو کوډینګ راولو دا په های اینڈ سکولونو کې په پرایویټ کې اویلیبل هم په سکشته او په سکې نشته صحیح او دا چې کوم دنو دا شیزونو په سرکاري سکول کې عام خلکو ماشومان ته دا تاریخ انصاف کمیټمنت دی چې موږ سرکاري سکولونه موږ خکو ان شاء الله خاموس ریبل کالر دی السلام علیکم وعلیکم السلام حجی تاسو موږ ته خپل نمبر ته وخه د کوم نه مراد خان دې ټوپای نه خبرې کوم مراد خان دې ټوپای نه آو جی آو حجی په خیر راغلې الله دې وبخ خدای دې خوشاله کړي سبو ویل غواړي مراد خان صاحب تا یو خپل متعلق خبره وته کوم جی جی آ تاسو آواز راځي تاسو خبر جاری وساته جی پلیز آ وا به یو خپل متعلق خبره کوم شهرام سره جی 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 وای جی یا سرکاري سکول دې جاباس جدي په نوم مشهور دی ښا جی نو هغه ډیر خراب دی نغیر پر بخمه سے پیسې منظور کړی او جواب کده سره نور کې چې دا ټول پټانه جوړ کړي خو بھائی زبه بالکل جی زبه ټیم ته وای مای برایشی او به ګوري چې سم مسئلے بالکل بدل حل کی ان شاء الله لا د سره خپل نام ته کنه یار جی د سره نه ملاو کنه څنګه جی زه شهرام خبرې کوم تاسو سره جی مراد ها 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 څنګه چلې زه شهرام خان دا جی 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 چې زمونږ یو پرایمری سکول دی چې به په نوم باندې ها جی ها ته خو ته خواه کې پېټو پېنه خو ته خواه کې پېټو بالکل ته په زما کور دی کله مې جی ها د زه ستاره برا خان خبرې کوم جی جی ته ټو پېنه جی مراد گا سنگے خیر خیریت تو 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 اگے کمیت با کروڑ روپے منظور کڑی دی لوگوں تے لڑوڑے دے نور پاتے دے مراد خان یو جہان منستاسو او دا خلا بتا کلی تاسو ډیر نیک کار کوي د سکول د ماشومان لپاره د خپل بچو د مستقبل لپاره دا خو تاسو خامخا یو پرنه بار بار دی حق ته ګوره خبره خپل منستر ته خپل ام پی ای ته صوبه او خرځما کور دې ټوپې می خوب خبر جائز او کار پہ روان نے آلریڈی 2 کروڑ روپے والے خود دیا کار تھی زور پہ کار دیا کار زبر چیک کا مطلب مطلب سار با ڈپارٹمنٹ تو ہوا بلکہ موسٹلی سی این ڈبلیو بھائی کہی آئی بہو گوری چسدی ان شاء اللہ تیز بھائی کی تو پہ نہ مراد مراد خان کال کر دے وہی دا ہوئی چیرا خ خبر دا تو پہ دا ایریا دا بچو ہم نمر حق دے چ سمر پہ خور نور بالکل خید سیکنڈ شفٹ اولی سرتا سو یو پریکٹس شروع کر اگے ایا سو خاطر خوا سفید رغل بالکل جی زبردست کار شوے تا سو بزان سر بوزم او زوبا منگا تا سو گورو چالتا سیکنڈ شفٹ چکم سکولونو کے نو مونږ شروع کړی دی نو هلته مونږ وګورو لړ شو چې هلته څه کېږي لګیا دي ماشومان کم ځای کې مخکې
یو فیسلٹی دا مقصد دادے چ انرولمنٹ سیوا شی مقصد دادے کو معشوم سار چرتا سکار کی یا نشی راتلے سار سو وجمانے ٹھیک کو اگر مازیگر راتلے شی ادم حکومت ورتا مازیگر ہم فیسلٹی پرووائڈ کی اور زمون تقریبا 109 سکولونا افیکٹیولی کار کی لگیا دی اور نور امنگ سیوا کو انشاءاللہ سبق خائی نمونگا غیل اپرچونیٹی ور کڑے دا خو ان دا لانگر رن مونگ با پیرنٹ ٹیچر کونسل پترو مانے اگے کہ مونگا ٹیچر انا خلو و غیب التے ایت ٹیچنگ کی چ جاب اپرچونیٹیز ہم کریٹ شی او چونگے سار بے ٹول اس ٹیچنگ کڑی نو انسان دے ٹیچر سٹڈی کی گیم لگیا بھائی نو اگر ٹائم تے برتو فرش کس راضی او ابورٹ ٹیچنگ کی ریٹائرڈ ٹیچر کی دیشی ایکسپیرینس ٹیچر کی دیشی نوے الکان دی ڈیر خائلی ایجوکیٹڈ دی رات دیشی ٹیچنگ کولی شی ایٹ دی مومنٹ ایگزسٹنگ ٹیچر ان مونگا دا غوار کړی دا یو کالر بس ما سره ټایم کم به صرف دا کالر دا کوزم چې دا کالر مو اخلو السلام علیکم وعلیکم السلام خی موږ تخپل نوم تاسو خو دا کم زین ہے کیا سر جمال خبر کوم سر دا پی خبر نه کیا سر جمال صاحب دا پی خبر نه ډیر نږدې دی فون کړی دا خو تاسو کړو په کار چې راغلی سټوډیو ته ډیر مشکل سره ملو شو د دوبر نږدې تاسو دوبر مشکل سره ملو شو موږ د ټوپې نه د دیر نه درځي خی تاسو وسو غواړی پلیز سر شہرام صاحب سره لکه خبر کول غواړم یو پرایویټ سکول متعلق یو سجیشنز ور کول غواړم جی اسلام علیکم جی زاورم پلیز وعلیکم السلام شہرام صاحب جی سر تاسو صحت خلی الحمدللہ جی تاسو ښه الحمدللہ جی الحمدللہ سر زما سره وخت خپل یو پرایویټ سکول و ماشاءالله ښه جی او جی الحمدللہ اوس گورنمنت جاب باندې ماشاءالله او سر تاسو دا کوم اقدامات دي دا چې فتوړ دي ګنه چې تاسو ګورم سکول نو کې ډېر زیات اصلاحات راوستي دي جزاک الله جی او تاسو لګې دي وطن فوټن ټریننګ هم ورکوي او ټیچر سکم دی اویل ټرین دی اوس کنه جی الحمدلله جی خو سر چې موږ پرایویټ سکول سایت ته ګورو لري ډېر غټ ریشیو سره ګورمنټ سره لګې دي وګپ وګ روان دي او تعلیم په میدان کې چې کم دي خلک مخ کې دی کنه جی بالکل خو سر ته یو پرابلم دی چې کله پرایویټ سکول ته افیلیشن ملاویږي یا غیر ریکګنیشن کی یا ګورنمنت سایډ نه منظوري کیږي خو د پرایویټ سکول چې کوم اونرز دي نو دا غي بار د بار د پر هی سټانډرډ نشتا چیرې د پرایویټ سکول اونرز به دومره ایجوکیشن وی یا به د پروفیشنل وی هی سټانډرډ دا غي د پر نشتا دا غي د ټیچرز د پر خو سټانډرډ شته چې هغه به پروفیشنل وی بی ایډ وی ایم ایډ وی خو چې کوم دا غي اونر دی سوری ٹو سے سر زڈیر مزرس سر ویم سو وقت یو میخی ڈراما جوڑا شئی ہوا میں بھی جتا اس پہ یاد ہے کہ کرتا بچپن کے نو یہ یو جہان منرور میں ماسر وقت بھی استاد خبر ډیر انټرسټینګ هو ماسر بيخي وخت ختم شو تاسو انداز په خیر وخت کې ټلیفون وکړ چې تاسو د خبر د خبر والے را یاد کړی موږ محروم پاتې شو خې د دې والے سره سره د سټانډرډ یو سره 30 سکند تاسو موږ باندې وایي ګورې جی راغه سټانډرډ خو اوبویسلی ټیچینګ دی یو پرنسپل دی پڑھا لکھا پکار دی راغه ٹیچر دے آ گئے خاص لیول آف راغی ایجوکیشن پکار دے وہ اونرز یا پرنسپل پخپلا اسٹینڈرڈ سٹ کول پکار دی چسون اسٹینڈرڈ خی دون بورتا ڈیر معشومان نازی چسون ٹیچر اسٹینڈرڈ کمزوری دون بورتا کم معشوم ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہر سڑے دا گواڑی وکال سے زما معشوم خس کو لڑشی ہو خ تربیت تھی اوش نو آگا خوی ہو انڈرسٹوڈ دے اس حکومت پچا مانے دا پابندی نیچی لگولے چہرہ تو خواہش ظاہر کہ چہرہ چونکہ ستا خواہش سے جو پرائیویٹ سکول کھلاؤ کہ ہوتا سبق نہ دے ویلے اتا سر ڈگری نش تھے نو آوی شاید مانے دے ویلے خو زمادہ خواہش تھے کوشش تھے جیسے کھلاؤ کما ډیر خلک دے سبق کو مقصد دا کنا مقصد نہیں کہ بیا پکر کاروبار پر نیت نظام خیال بنائے پر کارون سزی پکر یو جہان من شرم تا سو مون خو نن سو کوست سپا دین شو خو بیا مون کوشش کو چی تا سو بیا بلندر کو زم کتون کی دغیر ډیر یو جہان من گرن کو تو استاد هم من تربیا الله پمان